سپوږمۍ راډیو قدرمن اوریدونکو السلام علیکم. وخت لس بجې شوې. پام مو راګرځوم د دې ساعت خبرونو ته. د کورونو چارو وزارت خبر ورکړی چې په کابل ښار کې 80,000 امنیتي کمرې نصب کړي دي. د دغه وزارت ویاند رسنیو ته ویلي چې امنیتي کمرو د جرمونو له کمېدو او مخنیوي سره مرسته کړې او دوی غواړي چې په ولایتونو کې هم امنیتي کمرې نصب کړي. د یاد وزارت ویاند په دې اړه چې 80,000 امنیتي کمرې په کومه بودیجه نصب کړې څه نه دي ویلي. د سرپرست حکومت چارواکي د غرض وایي چې د اختر په دریو ورځو کې هیڅ امنیتي پیښه نه ده شوې، ځکه امنیتي مسؤولینو په ښارونو کې کلک امنیتي تدابیر غوره کړي وو. پاکستان 850,000 هغه افغان کډوالو ته چې د یو ان ایچ سی آر له لورې سب شوي یا د ایس سی کارت لرونکي دي، د روان اپریل میاشتې تر 15 نیټې له دې هېواده د وتلو ضرب لاجل ټاکلی دی چې یوازې نن ورځ وخت لري. پاکستان دا ګواښ هم کړی که افغان کډوال تر دې وخته پورې په خپله خوښه ونه وځي، نو دوی به د تیر 1,000,000 په زور ایستل شوو کډوالو په څیر له خپل هېواد څخه وباسي. بلخوا د سرپرست حکومت رئیس الوزرا د پاکستان لومړي وزیر او ولسمشر ته د اختر مبارکۍ پیغام کې د دغې ستونزې د حل لپاره د تفاهم وړاندیز کړی، خو تر اوسه ورته پاکستاني لوري په دې اړه څه نه دي ویلي. د راپورونو له مخې بریتانیا پاکستان هم د هغو هیوادونو په نوملړ کې شامل کړی چې هلته د دوی د وګړو لپاره سفر خطرناک دی. د معلوماتو له مخې د بریتانیا په دې نوملړ کې چې د خپل وګړو د سفر لپاره یې خطرناک بللي ټول 24 هیوادونه شامل دي. په دې هیوادونو کې افغانستان هم شته دی. بریتانیا په دې هیوادونو کې لتونه، جګړه، تروریزم، طبیعي پیښې، بد هوا او ټول هغه څه یاد کړي چې چاته پکې د سر خطر وي. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې په 2023 میلادي کال کې په پاکستان کې 79 تروریستي بریدونه شوي وو او د روان کال په لومړیو دریو میاشتو کې د تیر کال همدې مودې په پرتله د دې بریدونو شمیر د پام وړ زیات شوی دی. او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین خبرداری ورکړی چې که امریکا، ناټو، اوکراین، فرانسه او استرالیا د اسرایلو ملاتړ ته دوام ورکړي، نو دوی به بې له شکه د ایران ملاتړ وکړي. دا په داسې حال کې ده چې ایران پر اسرایلو برید کړی او لسګونه توغول شوي توغندي یې په اسرایل کې دننه لګېدلی دي. د سی ان ان د خبر له مخې د امریکا ولسمشر جو بایډن د ملي امنیت شورا بیړنۍ غونډه رابللې او ژر به د ایران اسرایل جګړې په تړاو ملت ته وینا وکړي. بلخوا ایران هم امریکا ته خبرداری ورکړی چې د اسرایلو له ملاتړه لاس واخلي کنه نو سخت ځواب ورکړي. قدرمن اوریدونکو دا د دې سات خبرونه تر بیا ښې چاري.